ایران هیواد ده پاکستان هیواد ده او نور هیوادونه هم مخسره اړیکې کړې دي ډیپلوماټانو د ملګرو ملتونو مؤسسه ده ځینې نور ادارې چې هغوی غواړي په افغانستان کې ثبات او امن دوام وکړي هغوی دغسې وړاندیزونه کړي ولې دا په دې حد کې نه دي چې هغوی زموږ په داخلي چارو کې مداخله وکړي یا داخلي چارو کې موږ ته لارښوونې وکړي دې حد کې نه دي البته خیرخواهانه مشورې د ټولو هیوادونو سته موږ د هغو نه استقبال کړی دی جی بہت اہم بات کی ہے ذبیح اللہ مجاہد نے کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کی جو آفر تھی یا ان کی جو کوششیں ہیں افغانستان میں استحکام اور حکومت سازی کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ انتہائی اہم ڈیولپمنٹ ہے اس کو داخلی مداخلت کی نظر سے نہ دیکھا جائے قطر اور پاکستان اور چین جیسے ممالک افغانستان میں استحکام کے لیے سرگرم ہے عمران خان صاحب کے بیان کا انہوں نے خیر مقدم کیا ہے انہوں نے کہا کہ طالبان چاہتے ہیں کہ افغانستان میں ان کی کوئی کسی بیرونی مداخلت نہ ہو لیکن عمران خان صاحب کے بیان کے حوالے سے انہوں نے ایک مثبت رد عمل کا اظہار کیا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان سمیت قطر جو بھی ممالک پاکستان میں افغانستان میں امن کے خیر خواہ ہیں یا خواہاں ہیں اس کی وہ تائید کرتے ہیں اور یہ کہنے کہ پاکستان کے افغانستان کے ساتھ سیاسی رابطے ہیں اور قطر اور دیگر ممالک بھی ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں داخلی مداخلت نہیں چاہتے لیکن جو ممالک ہمارے ساتھ مدد کرنا چاہتے ہیں استحکام میں تو اس کی خیر مقدم کرتے ہیں بعضی از وقایع هم حوادثی که رخ داده عاملین آنها هم گرفتار شده در کابل بعضی اختطافایی که شده بود الحمدلله عاملینشان گرفتار شده و قضیه زیر تحقیق است با ارگانای امنیتی و ارگانای عدلی سپرده شده قضایا و از این به بعد هم جدا متوجه امنیتشان هستیم و این وقایع الحمدلله بیشتر زیاد نیست بسیار فیصدی پایان نداره و انشاءالله ما خواهد دانستیم که به صفر را برسانیم خطرات را به تجار ملی ما اقتصادی سرگرمیوں کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ جلد اقتصادی سرگرمی بحال ہو جائیں گی وہ کہہ رہے کہ مشکلات ہیں لیکن اس پہ قابو پا لیا جائے گا اس سے قبل جو اہم سوالات کیے گئے تھے ذبیح اللہ مجاہد سے داعش کی موجودگی اور عمران خان صاحب کی مشترکہ یا انکلوسیو حکومت کے قیام میں کوششوں کے حوالے سے تو اس حوالے سے دو نکات پہ بات داعش تنظیم کے شکل میں موجود نہیں لیکن جو بدامنی ہو رہی ہے ننگرہار صوبے میں جلال آباد میں اور آس پاس کے علاقے میں تو اس میں کچھ گروہ کچھ افراد ملوث ہے جس کی تدارک کی کوشش کی جا رہی ہے اور عمران خان صاحب کی کوششوں کا انہوں نے خیر مقدم کیا ہے وہ کہہ رہے تھے کہ افغانستان میں بیرونی مداخلت نہیں چاہتے لیکن جو ممالک نیک نیت سے افغانستان میں استحکام اور سیاسی استحکام کے لیے کردار ادا کرنا چاہیں گے تو اس کو ویلکم کیا جائے گا وی په کابینه کې چې دا اوس کوم غړي تاسو اعلان کړو آیا دا د هغه موقتي که ادارې یا حکومت غړي دي او که د ابدي اوسنۍ کابینه اوس لا هم سرپرست شکل باندې په مخ ځي اسلامي امارت هڅه کوي چې د کابینې هغه تشکیل لا هم تقویه کړي لا هم کوشش کوي چې داسې خلک راشي چې هغه ډېر ښه کار کولی شي ښه خدمت کولی شي هیوادوالو ته په دې باندې کار روان ده دا اوس هم چې موږ لیست کوم اعلان کړ تر ډېره حده پورې مسلکي کسان په نظر کې نیول شوي دي او د مختلفو اقوامو خلک هم دلته د هزاره ورونو نه د نورو ورونو نه هم موږ پوهانو دکتور صاحبان مسلکي ادارو ته معرفي شوي دي له دې ایسته هم کوشش کوو خو داسې بیا کله به اداره مسؤوله کېږي دا بعدی اقدامات دیسی انشاءاللہ دے مقدم مشران لقابت تصمیم ہونے والسی جی ذبیح اللہ مجاہد کہہ رہے ہیں کہ عبوری کابینہ میں جو مزید افراد شامل کیے گئے ہیں اس میں مختلف مسالک سے تعلق رکھنے والے افراد کو شامل کیا گیا ہے ہزارہ ہے مختلف اور اقوام سے لوگ شامل کیے گئے ہیں ٹیکنوکریٹ ہے تعلیم یافتہ لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اب بھی حکومت کو جو موجودہ حکومت ہے اس کو سرپرست یعنی حکومتی تصور کیا جائے اور بتا رہے ہیں کہ یہ کابینہ کی تشکیل ابھی ختمی نہیں ہے اس میں مزید لوگ بھی شامل ہوں گے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک مشترکہ حکومت کی طرف بڑھ رہے ہیں When will that begin?
دا اوس چې تاسو کومه کابینه اعلان کړله په دغه کې اکثره مونږ ګورو د اقلیتونه پکې شته که نه او بل دویمه خبره د ښځینه وو ده په کابینه کې ځای ورکړی دی ورته که نه ولې هم تر اوسه نه دی ورکړی او بل د شپږم نه تر دولسمه پورې چې کوم ښځینه ماسې زده کوونکي دي دوی ته به کله تاسو اجازه ورکړئ چې درسونه ته لاړ شي باید یادونه وکړو چې دا اوسنۍ کابینه چې اعلان شوه انشاءالله په دې کې اقلیتونه ټول په نظر کې نیول شوي دي ما مخکې یادونه وکړه چې زموږ د هزاره وروڼه هم دکتور صاحب د تاسې ته معرفي کمه ښه ده چې بیا تاسې ځان او دکتور صاحب غیاسي هغه د هزاره وروڼه نه ده او نور هم مختلفو قومونو نه وروڼه شته په کابینه کې کوشش کېږي چې کابینه ورځ تر بلې نه موږ تقویه کړو او د ښځینه وو دپاره به هم انشاءالله په لازمو برخو کې دندې مقررې شي هغوی به هم داسې ورځ به ولرو چې دلته به موږ تاسې د هغوی اعلان هم واورو او د ښوونځیو په اړه باندې تعلیم و تربیې وزارت جدي کار کوي چې د نجونو لپاره د لوړو ښوونځیو د لوړو صنفونو د زده کړې لپاره زمینه